غزل لما كده بدري شير شي ما خداس محبت کړي مدام د نفرت نه می نفرت کړي مدام ما خداس محبت کړي مدام د نفرت نه می نفرت کړي مدام کدا حق ویل د چا زړه زورول وی کدا حق ویل د چا زړه زورول وی ما خدغه شرارت کړي مدام او اورېدلې مې دی مینه کې ثواب شته اورېدلې مې دی مینه کې ثواب شته ما خو دغه عبادت کړی مدام او د دې جبر او ظلمونو په دې حار کې د دې جبر او ظلمونو په دې حار کې ما د ژوند نه بغاوت کړی مدام او د غزل دا مکتل چې د خپل مین د زړه باور ته به ونه رسېږم د خپل مین د زړه باور ته به ونه رسېږم لکه منصور چې د دار سر ته به ونه رسېږم او د خپل احساس ته ارتقا د شپون شپېلې یمه هو د خپل احساس ته ارتقا د شپون شپېلې یمه هو د هار د جهل زورور ته به ونه رسېږم داسې په نزړه را روان شم د کابل د لوري داسې په نزړه را روان شم د کابل د لوري دا مې یقین دی پېښور ته به ونه رسېږم داسې په نزړه را روان شم د کابل د لوري دا مې یقین دی پېښور ته به ونه رسېږم ستا د هجران تبې خو داسې کانې وکړې په ما ستا د هجران تبې خو داسې کانې وکړې په ما روژه شوقدر او اختر ته به ونه رسېږم او زه د دې خاورې د ویرونو نغمګر یادېږم زه د دې خاورې د ویرونو نغمګر یادېږم د چا زخمي زخمي ځیګر ته به ونه رسېږم او چې لاس نیولې مې د ځانه سره بیایي جانان چې لاس نیولې مې د ځانه سره بیایي جانان سیده زما خو ګذر ته به ونه رسېږم.